बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर स्टूडेंट्स नन د یو بل ټاپک سره حاضر یو او هغه د زموږ سره کاینډز اف سنټنس په کاینډز اف سنټنس باندې زموږ بل لیکچر مخکې موجود دی په هغه کې موږ درې ټایپس ویلي دي درې قسم موږ ویلي دي دوه قسمه په دې لیکچر کې دي دا غیر مخکې بل موږ یو لیکچر چې کوم دی هغه موجود دی هغه زموږ سره سنټنس او سټرکچر اف سنټنس دی که چېرې تاسو دغه لیکچر نه کتلی نو د دې نه مخکې هغه وګورئ چینل باندې نوي تاسو نه چینل سبسکرایب کړئ بل آیکن پریس کړئ چې تاسو ته نوټیفیکیشن فورن راځي ویډیو لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ او خپل رائے اظهار په کمنټ کې هم وکړئ اوس چې کوم دی نو زموږ سره کاینډز اف سنټنس کې څلورم قسم چې کوم دی نو هغه optative سنټنس دی څه شی دی جی optative سنټنس نو optative سنټنس زموږ سره in this kind of sentence د جملې په دې قسم کې we discuss مونږ بیانو wishes and prayers optative سنټنس کې به مونږه wishes desires and prayers بیانو optative سنټنس زموږ سره هغه سنټنس دی چې پای کې به مونږ wishes desires یا prayers چې کوم دی نو هغه مونږه بیانو عموما prayer زموږ سره په مې باندې شروع کیږي چې کومه جمله کې مونږه دعا کوو یا بد دعا کوو نو هغه به مونږه وایو په څه باندې په مې باندې وګوره may you live long الله دې تعالی ډیر ژوند درکړي اوس کته نیگیټیو وي نو وایو نه خو باسي تاسو په پویو بخا may you not live long may you not live long خو دې مکه تعالی د ډیر ژوند درکې د خوشحالو نه ډک خو سویم تاسو پویو مکه تاسو نیگیټیو کوئ نو بیا به کې ناټ راوچوي اوس وګوره may you live long دا زموږ سره may you get first position may you collect a lot of success او دې په دنیا جملې تاسو جوړولای شئ I wish that you live long زه دا امید کوم دا تمنا ارزو کوم I wish زه دا تمنا ارزو کوم چې تا ډیر ژوند بیا ومې ډیر موده ژوند وکړي نو په I wish باندې هم ممکن دی صحیح شوه خو دا هم ممکن دی would that I were a teacher نو مونږه ارزو تمنا په I wish that باندې هم بیانو او د هغې سره مونږه دا په would that باندې هم بیانو اوس تاسو مرضي ده چې په would that باندې بیانوئ would that you live long خو دا یو خبره ده چې I wish دا زموږ سره مستقبل او موجوده وخت کېدی شي او په would that باندې به مونږ هغه څه بیانو چې هغه تیر شوی اوس ممکن نه لکه مثال وګورئ would that I were a teacher کاش چې زه سوی ټیچر وی خو اوس ټیچر نه یم دې جملې ته وګورئ I wish that you live long زه دا ارزو تمنا کوم چې ته ډېر عمر ژوندی پاتې شي امید دی چې ته ژوندی پاتې شي لا ټایم تیر نه دی موجوده وخت یا روان وخت مونږ بیا I wish that باندې که چېرې مونږه ارزو تمنا په موجوده وخت یا په روان وخت کې وایو نو په I wish that باندې به وایو که چېرې مونږه ارزو تمنا د تیر وخت کوو چې کوم وخت زموږ نه تیری موقع زموږ نه تیری would that I were a teacher would that my brother present here چې ورور مې دلته موجود وي ځان له په دې تسلي ورکوي که نه ما ته به دا څوک نه وی کړی ټرک نه وی کړی خو چونکې څوک نشته یوازې یم نو ځکه راته هر سړی بدمایشي کوي نو ځکه چې کوم دی نو څه شی راځي would that I were a teacher اوس وګوره د I سره په یو قانون کې هم ور نه استعمالیږي دا ګریمر په یو قاعده کې هم ور نه استعمالیږي دلته کې ولې استعمال شو دلته کې ځکه استعمال شو چې unreal conditions دي uncertain conditions دي ممکن ده نه ټایم تیر دی ځکه چې کله ټایم تا خواري نه کوله محنت دې نه کوه ځان دې نه ستړی کوه اوس لاسونه مو وروړې او څه وې would that I were a teacher would that I were a doctor would that I were an engineer او زه پسې به بره چې څومره جوړې نو په دې سټرکچر باندې جوړېږي خو چونکې دا چونکې unreal conditions دي نو ځکه دلته کې وسره ور راغی عموما د ټولو سره به دا راځي would that he were a teacher would that they were teachers would that she were teacher د ټولو سره به ور راځي ځکه چې unreal conditions دی او په unreal conditions کې ور بل قسم زموږ سره د جملې چې کوم هغه exclamatory sentence دی ته موږ استعجابیه هم وایو صحیح شوه نو in this kind of sentence د جملې په دې قسم کې we describe بیان strong or sudden feelings or emotions strong or sudden feelings or emotions دغه سره ملته جوړته زموږ سره یو انټرجکشن هم تیر شوی دی خو تاسو ته مې ویلي چې انټرجکشن پکې ګوره زموږ سره دا پورشن و ښه دا الفاظ زموږ سره څو انټرجکشن و صحیح شو اوس مونږ چونکې ایکسکلیمیټ سنټنس وایو صحیح شو ایکسکلیمیټ سنټنس زموږ سره په هورا واو الاس وغیره په دې باندې ممکن دی د دې نه علاوه په واټ او په هاو وغیره په دې باندې ممکن دی وګورئ هورا وی ون د میچ هورا وی ون د میچ او چغې کې وګوره واو look at that nice car wow look at that nice car اوس وګوره نو سره څه دي strong feelings دي just دي what a beautiful car what a beautiful car is that what a beautiful car how lazy is he
is that دې ته اوس وګوره دا څه بلا ده څه په مصیبت باندې واغوتو څومره ناراض بادشاه دی نو وګوره زموږ سره exclamatory sentence چې کله مونږ په هورا په واو الاس وغیرہ په انټرجیکشنز باندې کله مونږه exclamatory sentence جوړو نو ساين اف exclamation به زموږ سره په دې ځای کچېره مونږ په وات باندې او په هاو وغیرہ یا په نور الفاظو باندې څه جوړو مونږه exclamatory sentence جوړو نو ساين اف exclamation په اخر کې وګوره what a beautiful car what a beautiful flower what a beautiful house how intelligent teacher how intelligent student اوس وګوره how lazy is he how intelligent is he how beautiful is she او زه پسې خبره نو کچېره په what او په how باندې مونږه exclamatory sentence بیانو نو بیا به دا sign up exclamation به دې ځکه به خامخای sign up exclamation نه بغیر وګورئ دا exclamatory sentence نه کنسیډر کی ٹھیک شو جی نو خلاصه زموږ سره دا شو چې څلورم قسم زموږ سره optative sentence دی په optative sentence کې مونږه wish او prayer به وایو prayer چې کوم دی نو مونږ په مې باندې وایو صحیح شو wish که په موجوده وخت کې نو په I wish باندې به وایو I wish that کچېر د تیر وخت مونږ ارزو تمنا کو نو هغه په would that باندې exclamatory sentence چې کوم دی نو زموږ سره هغه sentence چې په دې کې به مونږه strong or sudden feelings یا emotions به مونږ وایو لکه وګوره hurrah we won the match wow look at that nice car او دغه شانتي what a beautiful car how lazy is he صحیح شو جی نو په دې انداز باندې چې کوم دی نو مونږه exclamatory sentence جوړولی شو که چېرې exclamatory sentence مونږ په interjection باندې جوړو نو بیا به sign up exclamation په دې ځای کې که چېرې په نورو الفاظو باندې لکه what how وغیرہ نو په دې باندې به بیا exclamatory sentence